سارانو دلته کدوی ما په کمنټ څه پوېږم، تا ما دومره د اوږد کمنټ لیکلی د خدای نیک بختی. او دا دی کدوی تا خو لیسنس واخیستو که نه، تا ته امریکي کې ټراک میلاو شو که نه، که نه زه به دله دا خپل در کوم، زه پورې هسې نه م تنګ کړی یم، ډېر سخت غر کې کړم، سیټي م سوری دی، کله کله مې لاندې نه پتون د غم وایي، اوسپنه م وایي، اوسپنې پکې راوتلې. بله ورځ مې کپیل ته وویل خدای دې تباه کړه، دې له خو دا سیټ واله ور واچوه که نه، ویل چلیږي مالا او چلیږي خو چلیږي. ویل پس چلوی پوه شوې، کټکی پکې کېده، کورسۍ منې ورته مه کېنه. ویل همداسې په دغه کوته کې خیر شه، خرنګ مڅ که خدای د خکه خرابه به دې کړي. دا صحیح نه ده، سترنګ ښځو دپاره صحیح نه دی که نه، او که نه یو نمبر دی. دا خلک په واقعي نارنج خوره، نارنج نارنج صحیح شی دی. Thank you so much. خبر اورا سعودیا تا نا راضی عمرې له بدر سم ان شاء الله عمره وکړه، صفا سوتر راشه، بیا به زه چکارې درکړم، سودي ته به دې بوزم، اوچاتو اوچاتو غرونو ته به دې بوزم، ښایسته علاقو ته به دې بوزم. بله ورځ پکې ما ویډیو هم کړی، ډیم ته به دې بوزم، اناره به درباندې کباب هم وخورم. نه ته خوره، زه بیخي نه خورم. څه شی نه خورې؟ کباب؟ هو. سیخاکي به درباندې وخورم چې کباب نه خورم. سیخاکی خوری؟ سو؟ سیخاکی، سیخاکی پیجن؟ نه. سیخ کباب تایی اگه او گوده چی پکی او تومبی او بیا سرکی اگه خو خوان کهی کنه؟ ای دی سیخاکی نه ده خواده ده روشته دردگو دی تا پاتا نشتا سیخاکی که چوم را خوان ده زی پخ پلا خورم ده چو خبر خا؟ څومره چې ناستې ډبل ټیپ تیز کوي کنه، ډبل ټیپ تیز کوي ما شکل ته وګورې، ډبل ټیپ تیز کوي ټول یار. دا تاسو باندې چې چل شوې ده قما قلم ز ز قدوم ته تکارم، کاسې ټیپر ته تکارم، ته خدای نه یک وخت اوس نن سبا خو منډای کې د ټیپروم دومره عزت، تاسو خو مال دومره عزت را کوي کم اس کم کنه، دسی وټه کوي ها ماړه دغلته په گازارو باندې او په په پټی پورو دی زاراش نه شورا شدل ته بونی مس مس خورا کو نه وکم. تو کسان ټیپر و تو خویل تا ناشتی، تو کسان تو قرآن گایز زو ټیپر دا پټی پورو نه چلیږي، زړګا دا لاره دی دا په دال او پټی پورو نه چلی کنه. سارا نه ته پوسوکا غوخه دی چې دی ته نه خوړل، قسم نه دسی ګوډ ګوډی دا کې وای چې سترنګ دی یو پیر دسی وای لکه منګی کې وب کړه پکړه پکې دسی دی لری کې ار څخړه دی یو دا به سار والله چې سار به بم د ته دا څو بل کرے خالص ولې دا پینځم نه کښ پد. ها زور دی نشته، تام زور بالکل ختم شوی، زور مشته ده څوک راسه د خکر والو نشته، ته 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 غږ نه خکر اړم کو والله زه دوبلو خکر بن اړم ایګه. ای ملیا غره په در باندې پنیشمنت نو کړی یا ته درته کوم اورز پنیشمنت پل پرن سارا یو پنیشمنت به وکړه زړګا صبر وکړه بلکې او تپلیک اوکې ده پوره په مسین په واغه باندې بوکس کې ګولونه نه دی ورلېګلی دا خوتای زړه.